بسم الله الرحمن الرحیم. راځو اکسل. ها په اکسل کې وکاو فارمیټ کې زموږ سره د سیل. اوس فار ایگزامپل ځکه کې ما څه لیکل وکړه و مې لیکو افغان کاپی فیسټ. ها زه راځم دلته کې ورته ویم په فارمیټ کې سیل. په سیل کې ورته ویم چې ها اوس ما ته وایي چې دا کوم لیکل چې تا کړي دا په څه جنرال کې غواړي کرنسي کې غواړي. ستیم فار ایگزامپل کرنسي دا شوه دا شان الاګمنټ راځو. الاګمنټ څه وایي آیا دغه لیکل څه په زاویه باندې تاوهل غواړي او کنه په ډیګري باندې. دا ګوره چې کوم سیټ ته تاوې ښکته راویستل غواړي ماینس کې به راځي زم چې په دومره ډیګري باندې تاو کا. ټیک شو. او همدا شان راځو فونټ سټایل ولې هم چینج کا. فونټ د څنګه زموږ سره زم چې د لیکلو سټایل دی دا کوم چې ما بلاک کړي دي د دې لیکلو سټایل دی زموږ سره داسې وي. همدا شان بورډ اټالیک دی وي او فورټي سایز دی وي. همدا شان کلر ډبل لاین دی مو سره وي. دغه ته کلر هم ورکول غواړم داسې مختلف. بارډر زه غواړم چې ته بارډر هم ورکم. بارډر ټایپ دا شو څلور سایډونو ته بارډر ورکوم. غواړي چې یو سایډونه ختم کې دا دې ختم شي یا دا دې ختم شي چې کوم دې پکاري هغه به ونه څه کېږي ختمیږي. ټیک شو. دا ونه ختم کا دا مونه ختم کا دا ټیک دی دا به یې دا ونه ختم کا. ټیک شو. څه مختلف اشکال پکې جوړیږي. پیټرن د دې د ځمکه د دې د بیکګراوند چې کوم دی دې ته سم کلر ورکول غواړي. فار ایگزامپل د دې کلر شو زموږ سره دا کلر شو. ټیک شو. او همدا شان بیا اوکې کا. اوس هغه لیکل کوم چې مونږ سره کلیو هغه په زاویه کې تاسو هغه بارډر یې مو اخیستلې هغه کوم لاینونه چې تاسو ښکته ورکړي هغه مو اخیستل خو کرنسي وانه اخیستل ولې چې په دې کې موږ داسې ویلیو نه ده لیکلې چې هغه زموږ سره کرنسي ول دا خو ټول ټیکس موږ لیکلي دي نو دې وجې نه یې وانه اخیستل زموږ سره. په دې باندې پوه شولې دا زموږ سره په فارمیټ کې د سیل کارو. ها همدا شان کولی شئ یو روز هایټ سیوا کې د کالم هایټ سیوا کې زه راځم ورته یم چې هایټ ورکا. ها د دې له هایټ ورکا فار ایگزامپل نارمل دومره دی نو دې له ورکا 20. اوکې 20 سایز څومره سیوا شو دی نور په نسبت باندې د دې کې څه نه څه چینجز ښکاري. همدا شان راځو آټوفیټ نارمل یې کا. بیا راځو په فارمیټ کې ورته وایو چې هایټ. اوس فار ایگزامپل په دې کې ما څه لیکل وکړل دا لیکل دي زما سره صحیح ده. زه څه کول غواړم زه ورته یم چې دا لیکل باید زما سره دا رو هایټ شي. نو راشه فارمیټ کې ورته وایي چې رو هایټ ورک شو. زه ورته یم چې نه دا واپس راویستل پکار دي ان هایټ واپس به راشي زموږ سره. ښه همدا شان زموږ سره د کالم هم داسې کولی. زه د کالم ویټ سیوا کوم. دا کالم دی زما سره ورته یم چې کالم ویټ د دې ایډ دی زه یم چې دا 10 کا. اوکې نو نه کالم څونه سیوا شو نور سپیس لور کو چې تاسو ته صحیح پته ولګي. فارمیټ کالمز او ویټ دا څونه شو د لا ورکا 15 کالم سایز به زموږ سره سیوا کېږي. همدا شان راځو بل آټوفیټ سلیکشن. آټوفیټ سلیکشن باندې څه کېږي آټوفیټ سلیکشن سوري بخښنه غواړم ذهن نه مې ووتو خو انشاءالله په دې به بیا کار وکړو. آټوفیټ سلیکشن اوکې زه په دې به بیا کار وکړو. نور هماغه دغه په شان که څنګه چې کار وکړې موږ هایټ کولی بیا ان هایټ کولی دغه کار دی ورباندې صحیح ده. او دا بل پکې سره کالم کې سټینډرډ ویټ. ها سټینډرډ ویټ دې له ورکه فار ایگزامپل سټینډرډ ویټ دې کالم کې ودرېږو. ها کالم څه یو منټ صبر وکړه. ښه زه لږ وزګار شم بیا به درشم. ټیک شو. ها راځو شیټ ته. شیټ کې څه وایي زه ته چې دا شیټ باید رینیم شي. شیټ نمبر 1 زه چې نه شیټ نمبر 1 په کار نه دی. زه غواړم چې خپل نیم ولیکم نو رینیم ولیکه ضیاءالدین. ها زه چې دا 2 رینیم کا. رایټ په کلیک کا د سم کولی شي چې د ځای کې تاسو رینیم کوي ضیا رینیم قدوسی. ټیک شو. ګوره چې کوم یو رینیم کول غواړي چې هغه د مینو نوم کولی شي او رایټ په کلیک کوئ هم به رینیم کېږي زموږ سره. زه ته چې دا ضیاءالدین چې کوم دی دا هایټ کا ضیاءالدین به ورک شي.
زم چې نه دا واپس راوستل پکار دی آن هایټ واپس براشي اوکې ضیاءالدین راواله بالکل ښه همداشان بیا راځو بل دی زموږ سره بیکګراوند اوس فار ایگزامپل دا پیج ته زما زه باید دې ته زه ښکلی بیکګراوند راولم چې دا پیج ښکلا پسې واشي بیکګراوند راځو فار ایگزامپل په سی وي کې pictures اوس فار ایگزامپل زموږ سره په دې کې څه پکچر دي pictures چېرته کې دي اوکې دا پکچر شو انسرټ ګورئ هغه ایمیج زموږ سره راغله ګوره او څومره ښکلی اوس لیکل پې کوه د دې دپاره به لیکل زموږ سره کېږي زه لیکم نیم اف نیم پوسټ سیلري کمیشن ایڈریس لیکل کوئ ورباندې لیکل کوئ د ایمیج دپاره به بیا زموږ سره کېږي زه غواړم چې دا بیکګراوند ختم شي نه م دی پکار نو ډیلیټ بیکګراوند ختم بشي اوس ته غواړې چې دې ټیپس دا شیټ چې کوم دي دې ته ته کلر ورکړې نو دا هم کولی شي فارمیټ ته راشه ورته ووایي چې ټیپ کلر بلیک کلر اوکې ګور کلر زموږ سره واخیستو دا شان دې ته هم کلر ورکول غواړم شیټ کې ټیپ کلر ریډ کلر اوکې ګوره دې هم کلر واخیستو زه غواړم چې دې ته هم کلر ورکړم شیټ ټیپ کلر دا شو green color اوکې دا ګورئ درې واړو زموږ سره کلرونه واخیستل په دې باندې پوه شولئ دا زموږ سره په فارمیټ مینو کې د شیټ کار آټو فارمیټ باندې څه کېږي که ستاسو اکثره خیال شي د جنترین کلنډر چې ورته وایي دوی دپاره استعمالېږي فار ایگزامپل ما ولیکو جنوري فیبروري مارچ اپریل می جون جولای دا داسې یو سم ولیکل صحیح ده مثال دی کې 1 2 3 مونږ ولیکو زه 1 کافي سره به ورته پیسټ کړو صحیح ده ها زه اوس غواړم چې دغه فارمیټ دې کې په ټیبل فارمیټ کې آټو فارمیټ کې مخکې ریډیمیډ تیار جوړ شوي کلنډر دی زموږ سره کوم دی پکاري کوم چې ستاسو د مرضي ستاسو خوښي هغه راواخلئ او اوکې کلیک کړئ نو د دې چې کوم فارمیټ دی هغه به هغې ته چینج شي کوم چې موږ په دې شیټ کې جوړ کړی دا ګوره هغه فارمیټ ته چینج شو دا دې نه یې په کار کولی شي چې دا هم چینج کړي فارمیټ فار ایگزامپل دا یو ټیک دی یا دا ټیک دی اوکې هغه سټایل ته به چینج کېږي دا فرینډ ټیبل دی کولی شي چې دا فرینډ هم مزدار ټیبل جوړېږي ورباندې پوه شولئ په دې باندې ښه او بل دی زموږ سره لاست کنډیشنل فارمیټینګ اوس فار ایگزامپل دې ځای کې ما څه ویلیو ولیکله ویلیو مې ولیکله 1000 2000 3 4 5 6 7 8 ټیک شو دا ویلیو ما ولیکله دا ما بلاک واخیستو راځم په فارمیټ کې ورته ویم چې کنډیشنل فارمیټینګ ها بټوین هغه ویلیو دا کوم چې ته ما سلیکټ کړی چې د 300 او 600 ترمنځ وي هغه ویلیو چې هغه بټوین د 3000 and 6000 ترمنځ وي هغې ته څوکه فارمیټ ورکړه څنګه فارمیټ بولډ یې کړه او همداشان ډبل یې کړه ډبل لاین ضرورت نشته نن همداشان ریډ کلر والا ورکړه ټیک شو او موږ ته یې شو کړه اوکې هغه کومه ویلیو ده اوکې کړه هغه موږ ته وایي چې 3 دی 4 دی 5 دی 6 دی هغه موږ سلیکټ کړو 1000 100 200 او 7 او 8 دواړه یې پرېښودل ولې چې موږ ورته ویلو چې لکه د 3 او 6 ترمنځ چې کومه ویلیو هغه موږ ته شو کړه پوه شولئ په دې باندې دا شان کولی شي چې ګریټر دی دا ټول په دې کې شته دی زه ورته وایم چې نه ناټ ایکوال چې مساوي نه وي د 3300 او 500 مساوي نه وي هغې له څه وکړه
فارمیټ ودا ورکا څنګه فارمیټ بلو کلر اوکې اوکې یعنی چې په مینس کې نه د 3 او 5 په مینس کې نه وي هغه کوم ویلی ده وی هغه 2 دی 1 دی او دا شپږ او اته دی دا نو بیا په خپل وکي آسان دی صحیح ده دا زموږ سره فارمیټ مینو